السلام علیکم ګران کتونکو ستوري پښتونخوا سره یو ځل بیا تاریخ وی تاسو په خدمت کې حاضر ده قدرمنو په ملک کې کمی مختلفې سکیورټي ادارې دي پای کې پاک فوج او د پولیس سره سره یو بل اداره ده فرنٹیر کانسټیبلری چې په عامه ژبه کې وته څوک وته ایف سی وی څوک وته ملیشیا هم وی دا غي مشرۍ ذمہ داریان چې کوم دي اغه نن سبا د خیبر پښتونخوا چې کومه قبایلی سیمه ده دا غي سره تعلق لرون کې یو ډېر تکړه پولیس افسر یو ډېر خوږ شخصیت صلاح الدین محسود صاحب سره ده چې په دې وخت کې د بطور کمانډر ایف سی ذمہ داریانې تر سره کوي د خیبر پښتونخوا پولیس مشر پاتې شوی دی وسره وسره د آزاد جموں کشمیر پولیس مشر هم کړې ده نن زموږ سره د پښتونخوا دی دا غي سره به دا غي د ژوند د شخصیت او سره سره د چکم ایف سی پولیس فورس د هغه حواله سره خبره اترې کو راځي تاسو هم ما سره اوسئ جی قدرمنو د خیبر پختونخوا پولیس پخوانی مشر وسره وسره پخوانی آی جی آزاد جموں کشمیر پولیس او موجوده فرنٹیر کانسٹیبلری کمانډنټ صلاح الدین محسود صاحب زموږ سره ناست دی صلاح الدین صاحب یو جهان مننه هم پښتون دا د وخت ورکړو موږ سره د ناست دی یقینا چې د سونه فورسز د هغې مشران زموږ دا ملک دا هر وخت اړې ګړی هله ګولې کله مظاهرې کله صحیح نو راغې مصروفیات ډېر زیات وي بیا هم تاسو موږ وخت راکړو یو جهان مننه صلاح الدین صاحب لاور خو ستاسو چې کوم پس منظر دی د قبایلو دی موږ عموماً ګورو چې قبایل ډېر پسمانده دي اوس خلک فریاد هم کوي ګلیم کوي پسمانده دي خو موږ کتلي چې په بیوروکراسي کې که پولیس افسران یې زیات تر قبایلو نه راځي دا واقعي پسمانده ده که پسمانده نو بیا څنګه دا موږ ګورو په هر چې څومره اهم شعبې دي پای کې مشران چې کوم دي هغه قبایلو نه راځي اول خو ډېره مهرباني شکریا استاد تاسو راتلو زه د قانون د اطلاق افسر یم زه قانون لاگو کوم او انګریزي قانون دی کا پی پی سی دا کا سی آر پی سی دا کا پولیس رولز دی کا حکومت چکم قانون زه رالو شوی ما په سکول میں لاہور کے تلو ما سکول تھا خورا لو شو ما پا وزیرستان کے ما پا طول عمر میں چھٹیانوں کے ہم او پا گرمیانوں کے ہم زب خپل وطن تا خپل ٹائم ماندے میں شت لما پا اجرا کے جرگے قبائل و رواج دا قبائل و طریقے پا دیکھ منگا رالو شو یو دا ما دیر دنیز دینا دا ہم کتلی دی انگریزی قانون میں ہم کتلی دی سر وین صاحب دا خو جنه چې دا څومره سخت حالات یلته په قبایلو کې چې دغه سہولیات نه وي نو دا حالات چې کوم دي متحرک کوي چې کوم خلک دي چې هغه زیات مهنت وکړي زیات ستړي وکړي دا خو پکې نه راوځي زه تاسو اول د پسمانده والا دا در کومه نو کوم معاشي تور باندې تاسو وایي چې را په ټرایبل علاقو کې کارخانه نشته دي یا کالجونه سکولونه کمې وي یا بل داسې شي وي چې کوم سوسایټي ډیولپ کوي پغه لحاظ سره پسمانده کوي نو اوس حکومت پرایورټي مور کړې ده او هغه لحاظ سره به ډېر ځای نه دسي چې هغه ډېر پسمانده وي زما خپل کلی چې کوم دی په وزیرستان کې په هغه کې تر ننه پورې پوخ سړک نشته لا کاینده جوړ شو کوی د رواج په مطابق یا د سوسایټي څنګه چې وخت تیروي پسمانده بیا زما په خیال سره قبایل ډېر زیات مخکې دي ځکه چې زما په وطن کې چې لانجه به راغله کلیوال به کېناستل لانجه به خلاصه کړه زما په وطن کې ډایرکټ جمهوریت و اتیا کوره کلی دی دوه سوه کوره کلی دی سمسله راشي ټول کلی یو ځای کې نه د معاملې حل په پنځه جرګه باندې پنځه ګنټو کې راوباسي یا مشوره یې ټول کلی کېني ټول قوم کېني فیصله وکړي هر یو خپله خپله ذمهواري قبول کړي په هغه لاره روان شي رزلټ راوځي نو سوشل لایف چې کوم په کې قبائلی لائف چې کوم دی سوشل اپ ورن هم او نن هم زمون خپل مینس کې انټریکشن ډېر بهترین دی اوس تاسو وایئ چې فاټان افسران ډېر راځي چې په کوم وطن کې د روزګار او د معاشرت لارې کمې وي نو هغه خلک عام طور باندې محنت کوي کوشش کوي ځان ته لاره جوړوي ټرایبلو کې تاسو څنګه سکولونو کمې دی یا د کالجونو کمې دی یا د روزګار کارخانه نشته دي
نو دغه خلق بیا نوکرو ته یا کاروبار ته یا دوبی ته یا دغه ته کور نه وځي. تاسو به ګورئ چې په لاهور کې به یو سړی وږي خرڅوي او کور به لایه نه کینی صحیح او وږي خرڅول به څونه پیسې ګټي. ته څوک به خپل کور پرېږدي او لس کاله به په پردي وطن کې تېروي. پردی مطلب چې خپل کور به نه یا خپله ضلع به نه وي. هلته به وږي خرڅوي د میاشتې به څونه پیسې بچ کوي لس زره شل زره خو بیا هم وزګار نه کینی ورکوټه کاری غټ کاری یو محنت کوي معاشرتی باندې روایتي باندې پای کې دی ارز ته لړ شنو خپل روایت او داسې محنت کوي محنت کوي موږ عوام ځل چې موږ ته موږ تکلیف وکړو عوام ځل یا موږ ګران وخت را باندې راغې اج کله ټرایبل متاثرین شول لاندې را کوښ دا مخه څه موږ په تاریخ کې عوام ځل چې موږ چاته موږ ته چا وړه یا چینی یا وړي را کول به پوره شي به پوره شي او فند خو ما ته چانه تاسو کومه چا سره په غنې غما خلکو ته به خوند نه ورکو ځکه چې موږ په دې عادت نه وو چې موږ تاسو وړي پته چینی په خیرات کې په دا کې مله امداد کې حکومت را کولې خګړه واده حکومت حکومت مور پلار دی حالات داسې بیا هم دا خلک په دې عادت نه وو مجبوری به مو مجبوری وا او خوند به نه ورکو خلکو ته مجبوری وا هغه نه مخکې نه ځات چې حالات او بهر روي ستل نستون سره نور خشو ټریننګ یو شو چې به بهر دنیا سره نور نه جو خپل خوای نه تي خلک ته نور خشو سرنځ استاسو چې کوم تعلیمي پس منظر ده څنګه را لې جی ابتدایي تعلیم د کوم ځنه کړو بیا اعلی تعلیم دراتلې بیا د چې کوم د مقابله امتحانات ته هیته څنګه تک وشو آیا تاسو چې کوم خاندانی پس منظرو باغی کې اکثر داسې چې خلک د چانه متاثر شي ای ته ګور مخه ته ځي چا پښکړی وي کنه خپل هم شوق فورس تر را تک زما د والد صاحب یو ډېر نږدې مرګره و هغه ذکر به زه خامخا کول غواړم جی جی دا غنمو عمر خان افریدی صاحب اعظم چیف سیکرټری پاتې شو زما د والد صاحب ډېر هغه سره نږدې تعلق و د دوانو مزما والد سے پخپلا تعلیم ڈر کم ہو ایم این اے ہو دو 1971-70 اسمبلی کے اور زمانی کا ایم ایل اے ہو پر لاہور کے چکلا ون یونٹ کے اسمبلی ہاں زما والد صاحب عمر خان صاحب نے تپوس کچھ پاکستان کے بٹول نہ خاص سکول کمی ہوئی چزدہ زوی اگر سکول کے واچو ہوں نو اگوی ورتا ہوئی چھے چسن کالج لاہور خاص سکول نہ خنورم ڈیر دی دا مطلب میں نے چاہنے دی خواہ خو بیا زه والد صاحب ولې ګلما 15 کالو په عمر کې په چسن کالج تا لاهور تا زال تلو مو په 1971 کې خو تاسو 15 کالو په عمر کې مسافر شوم 15 کالو په عمر کې مسافر شوم او بیا ام اي پورې زه دا کور نه بار چسن کالج بیا ایڈورډز کالج بیا پېښور یونیورسيټي ماسترز مې لا کمپلیټ کړې نو چې سی اس اس مو کو پولیس تر عالم نو زمونږ د وزیرستان ډېر غټه خګړې ده والدینو چې په خپل تعلیم نه کړي او داسې وطن نه راغلي چې ترقی دومره نه وکړي او زوی چې څنګه ولګي او دا غویم ډیر غټه خګړه وا خو دا لا د خګړې نه بعد دا لا ډیر غټه خګړه وا چې په کم کور کې پیدا کړي ما په کم کام کې پیدا کړي ما او بیا ما تخته په ژوند کې سره کړي دي مواقف دا لا تر ډیر غټه خګړې دي او زه په دې هم فخر کوم چې زه قبایل ما او قبایل خولي خلکم دي او زه همیشه ما ته په دنیا کې چرته انفیریورټی کمپلیکس نه کیږي چې ما نه خپل قوم یا خلک څوک شته د مقابله امتحان تر تک دا انتخاب تاسو خپل وو کنه والدین یا خاندان تر په تاسو کې رم پولیس تر تک یو خدای دې چې خو تاسو به سلیکشن په دې ګروپ کې شوي کنه خو تاسو آیا د خپل خواهش انتخاب زما سی اس اس اراده خپل وو او زما پولیس چې کوم ما چې کله چوائسز ورکول نو پای کې ما پولیس په ټاپ باندې و پولیس ما ته خوند هم راکو بحثیت سرویس نو د سکون والا کار دی کسرې تاسو د قبایلی روایت او د رغزې کرو کو ساس خپل تعلق د قبایلو سره دی چې کله د قبایلی سیمو انزمام کې د خیبر پښتونخوا کې پاره وخت تاسو د خیبر پښتونخوا پولیس مشروي به تور انسپکټر جنرال پولیس خدمات تر سره کول مطلب دا یو مناسب چوائس چې هغه ټیم کې کوم چونګې په انزمام کې غټ چې کوم سیزون او هغه د پولیس نظام او د عدلي نظام الته شامل ول تاسو په خپل رقبې دي پس منظر نه دی روایت او اصل خبرو ډیر ګران کار نه چې دا وخت دا سستون زمه ته وي د انګريزانو د سهونو زوړ نظام او بیا نوی نظام پای کې شامل ول تاسو ته قبایلو پتاوه د پولیس د سیستم نه ته پتاوه څنګه دا دغه تر سره کړی
زمون تر تمسودو کې متل دی چې اول مې پړکا بیا مې مرته دا په نورو قبایلو کې پښتورو کې مې دا متل دی په قبایلو کې ټول نه اسانه خبر ده چې ته د قوم سره کینه او قوم ته ووایه چې دا ستا مستقبل دی په دغه لاره باندې حکومت روان دی په دې کې ستا دغه دغه خیر دی په دې کې موږ په دې روان یو تاسو ته موږ دغه مستقبل جوړو او هغوی به خپله مشوره درکړي ته به خپل دغه ورته وښایې لاره ورته وښایې چې موږ په دې لاره در روان یو او په دې کې ستاسو دا ده فائدې دي ته بیا په دلیل باندې قایل کې چې زه ټیک روان یم او ستا په خیر کې روان یم نو ټولو نه آسان کار په قبایلو کې کیږي ځکه چې هغوی عادت ته دې سره دي او چې بیا هغوی ته قایل کې چې یاره زه د کم چې په کومه لاره روان یم کم نظام جوړوم په دې کې ستا فائده ده په دې کې ستا بد ورکیږي او قدر ته ډیریږي یا هغه چې که سوال جواب وي هغه څه وسواس وي یا خدشه وي تا ورته اکسپلین کې پوهې کې تسلي ورکې چې دا شی ټیک دی او هغوی درته ووایي چې دعا خیر دی الله امین راضا زمونږ خوښه ده بیا په کې رکاوټ نه وي خالی به کینې ورسره او قایل کوي بیا په دلیل باندې چې دا زه سویم یا دا کوم نظام راولم دا درست دی او دې کې ستا فائده ده خو بل خبره تاسو دا وکړئ چې لکه ټیک د دلیل یا د فائدې طرف ته راتګ خو بل طرف ته چې کوم روایات دي تاسو هغه ډېر زیات مضبوط دي تاکہ جڑ چې کوم دی هغه ذهن نه لگانا چې بھائی دا نوې نظام قبلول تاسو څنګه ډېر ستونزې موږ اورېدو تاسو به دا جرګې کوو د منډې تړې به موالې کله یو قبایل ته کله بل قبایل ته څنګه مجیرا ترسره کړه قبایل په جاپان کې هم شته په امریکا کې هم شته په لندن کې هم شته بیا رانږدې شه دوبۍ ته او سعودي عرب ته راشه یا چې بار دنیا ته چې څونه چې ملکونه دي قبایل پکې ناست دي کراچۍ اسلام آباد لاهور پېښور کې هم پراته دي د دوی چې کله مسئلے راشي نو چې کومه د تانې مسئلې تانې ته لاړه شي کومه چې په کور کې یا په جرګه کې کېناستې شي او په جرګه کې ختمولی شي یا په جرګه ختمه کی نو دواړه نظامونه یو ځای چلیږي که نه چلیږي ستاسو پېښور کې څونه قبایل دي هغوی کوم د تانې کار یا تانې ته راځي کوم چې دالت کار یا دالت ته ځي چې کوم په مرزه خلاصول شي یا په مرزه خلاصي نو موږ خو د دواړه نظامونو نه فائده اوچتو او خیر دپاره انصاف دپاره او څوک د چا سره زیاتې نه شي کولی چې څوک د چا سره ظلم نه شي کولی فریقان چې کله کېني یا څه مسله نو که تاڼې خوښ کړه که عدالت یې خوښ کړو په قانون کې هم لاره راوتی شي د فریقانو په منځ کې او په جرګه کې هم قانوني لاره راوتی شي نو قبایلو ته خو ماته نه ښکاري چې قبایل ویرېږي د دې نظام نه او ټول ډی اے خان کې بنو کې پېښور کې چار صدا کې ټول پراته دي کنه نه چې موږ خو اورېدل چې مظاهرې به کېدې مطلب مزاحمت به کېدو چې ردا چې کوم مشران یا دغه دی وایي چې دا نظام موږ نه قبلو دا زموږ روایت ختمې زموږ کلتور ختمې مزاحمت خو کافي وږي نه او که انګریزي قانون کې ماته څه سنخ کاری چې پېکې د دوی روایت ختم شي دا واده دی که د غم خاده دی که یو ځای کې نی په انګریزي قانون کې داسې قانون نشته دی چې کوم کې د فریق سره اختیار مدعی سره اختیار نه وي داسې قانون ماته وښایه کنه چې کوم کې مدعی سره اختیار نه وي چې مدعی په خپله کې نه وي مدعی او مدالې کې نه وي او لانجه خلاصوي نو داسې عدالت هم نشته دی قانون نشته چې ته عدالت وچې دا زه نه منم ما سوای د دهشتګردۍ نه یا د منشیاتو نه یا د داسې جرایمو نه چې کوم کې حکومت مدعی د کانسپټ اختلاف وي ځنې به په دلیل باندې وو چې دا لاره ښه ده ځنې به په دلیل باندې چې دا بله لاره ښه ده خو په هر ملک کې او په هر قوم کې کېږي دغه ټایم کې بنیاد کېښودی کېدو د پولیس د نظام د عدلیې د نظام هغه ټایم کې چې تاسو کومې ګټې ایښې وې خښتې وېښې وې دغه مرجو دپاره مطمئن یې اوس خو ډېر درې څلور کاله تیر شو اوس څه حالات ګورې چونکې ستاسو په خپله هم تعلق د قبایل سره دی هلته څه بدلون راغی د دې انضمام سره زما په خیال سره مناسب سپیډ باندې روان دی او څه ناڅه واړه واړه ایشوز به پکې راځي زما چونکه اوس ډېر تعلق نشته د مرد سره بدلون به وخت واخلي بدلون به وخت اخلي نظام چې زه نسی اوبه ټایم اخلي په سونو کالو زوړ سیستم بدلولو کې خامخا راغلی سره انسه خبرې نورم ډېرې دي اوس یو وړشان د ماخلو قدر مل کتو کې یو وړشان د ما بیا واپس راځي کتون کو بیا هر کله صلاح الدین صاحب سره ناست یو کمانډر ایف سی سروین صاحب تاسو چې کوم د ترهګری یو ډیره غټه سلسله په خیبر پختونخوا کې تیره شوې ده او خو د نننې کې چې بیا راشي تاسو په هغه وخت کې چې کوم دی بطور سی ٹی ڈی مشر هم ڈی آئی جی سی ٹی ڈی چې کوم دی تاسو خدمات ترسره کړی دي
بل طرف ته کوم ګورو نو د قبایلی سیمو یا د افغانستان چې کوم سرحدات لګیدلی دا تور لګي بهر دا تاثیر دی چې زیاتر قبایلی سیمو والا خلک چې هغه مرسته کوي هغه په دې طرحګری کې ملوث تاسو په خپل د طرحګری د مخنیوي لپاره چې کومه اداره وا سی ټی ډی دا هغه مشري کوله دا څوک خلک دي چې موږ به کته چې طرحګر پختون چې کوم دی په باندې دا تور لګي چې دا دغه بنیاد پرسته یا شدت پسند دی دا خلک دی کیږي تاسو په خپل د دوانو اړخونه کتلی دي دا څوک کم خلک وځي چې خپل ورونو ته خپل مرګ ته خپل وطن ته نقصان رسو په دې کې قبایل هم په دې کې د خبر پښتونخوا پښتانه هم په دې کې د پنجاب خلک هم په دې کې د نورو قومونو خلک هم ګوره ستاسو په برید باندې په ګاونډي ملک کې چې کله جنگ شروع شي او څوک د مذهبي رجحان نه وروان شي څوک د سرکمسټانسز یا حالاتو نه وروان شي قسم قسم خلکی په دې کې زموږ خدا وا چې ځکه کله سړي کوم نو کم چې آرمی اپریشن شو زربیاز هغه په وجه باندې قبایل د دې نه خالی شول ډېر هدا پورې خالی شول بې کورشي نو یا بره منډه کړل بارډر باندې واوړېدل یا لاندې خارونه ته راکوش شو چې خارونه ته راکوش شو ټول موږ راغون کړل ډېر موږ راغون کړل سټډي ډېر زیات ریزلټ ورکو جی جی ما ته اوس ما فګر یاد دی موږ 1200 اوشات 843 خو بالکل بلیک ملیٹنٹ ہو اتھ سوا درے باندھ سلوے کو بالکل پیور بلیک ملیٹنٹ ہو اور نور 1100-1200 ہو معاشرہ باندھے چکل ادا جنگو نہ کی معاشرہ کے دن خلق را پاسی سوک دا آئیڈیالوجی نہ را پاسی سوک دا حالات نہ را پاسی سوک دا غصے نہ را پاسی سوک دا گلے نہ را پاسی دا ضروری نہیں چاہیے خاص کام قبیلے والا داغا کی گیا نہیں لگا طور خون پر قبائلوں میں لگے چہرہ قبائلوں کی وطن رست ملا ہوئی گی اور ابتدام داغا دینے سے ہوا نہ قبائل کچرتا یو سو سوا طالبان نو هلته به یو سو لکه قبایلو چې هغه کاروبار کوو هغه په خپله کډه وکړه وطن یې پرېښود غریب پردي وطن کې پروت و په کرایه کور ونیو یا چا نه ځای واوښتو نو متاثرین چې و خو دا خو نینا نفس قبایل خو متاثرین وو نو 1% به چېرته ځوانی پکې چې پورې غاړه بتلي یا دې خوا بیا څه کړي خو یې کې خالي قبایل خو نو یې کې ډېر خلک وو په دې ځای کې کله کله مانا مخ خلکو تپوس کو نو ما به ورته مې دا د الک چې ما نیولې دی په دهشتګردی کې ده ته تعلیم چا ورکو ده ده تعلیم ذمواري چا وه دله را ذهن سازي چا کړې دله ده دا ذهن چې جوړېده نو موږ کم ځای کې فیل شو که آی جی وي که ډی آی جی وي که تفتیشي افسر وي د انسان ګناه ته باریکۍ باندې قتل پکار دی که په باریکۍ ورته نه ګورې د ظلم د زیاتی گنجائش پکې پاتې کیږي تکه دا د چیرې دا چا مخې ته کړې دا چا د کور کړې دا ذهن ولا چا جوړ کړې په خپل مجبور شوې دا حالات وو دي واجی ا خلک چې کوم دا تر هغه دا تاسو کوم 800 یا 1200 چې کوم خلک په دې کې زیات تر پښتانو زموږ د ریسې می خلکو یا د قبایلو یا د نور چې کوم بده بستی دا کوم خلکو دا جی په دې کې پښتون کافی ډیرو او پښتون په دې ځکه اضافي او چې کم چې پښتون عادل ته ماسره پاتې کېد کم چې د بل قومونو خپل وطن ته تلی څوک بارډر باندې کله چې آرمی اپریشن شروع کو څوک بارډر واوړ د خو واوړ د ټول هر څوک چې خو چې کم بارډر باندې واوړ د خاریه تر کوشش نو خاریه ته به پښتونو علاقې ته به پښتون راتله د پنجاب ته به پنجاب کسله سند ته به سند والا کسله نو کتا سو ټول وګوره نو امن به هغه صوبو کې به هم داسې کسان نیولې چې هغه صوبو سره تعلق لري بالکل جی بالکل ترونی صاحب دا دغه بکو د بطور ایف سی کمانډنټ د ذمہ داریانو نه مخکې تاسو آزاد کشمیر بطور آی جی آزاد کشمیر پولیسو خدمات تر سره کړ دا تجربه څنګه وو جی ډېر خوا په دې خوا چې آزاد کشمیر کې د ژوند سپیډ چو مخال سره الکترونیک میډیا او سوشل میډیا په باندې سپیډ ډېر زیات شو د ژوند منډه ډېره ده منډه ډېره شو او په آرام سره په تسلیا سره په یوشي باندې سوچ کول یا په تسلیا سره کار کول یا په تسلیا سره د ډېر سوچ او فکر وخت پکې کم دا شی ختم شو کته په منډه نه کټ کې مناسته خو چې ته دې ته ګورې نو ته به چې ملک په منډه دی ټول معاشره په منډه ده کشمیر او د پاکستان د صوبو غټ فرق دا و چې په کشمیر کې د ژوند سپیډ هغه و چې کم زمونږ په پاکستان کې په 1980 په 1970 کې هغه شانتي روایت هغه شانتي کې ژوند سپیډ هغه حساب او منډه تر نوا هله ګل نوا او د خلکو سوسایټي چې دا تاسو به حیران شې چې په کشمیر کې غم خادي او پښتو چې دا د خلکو په خپل منځ کې دا د پښتونونو نه ډیره زیاته ده زما اوستا په جنازه کې یا زما اوستا په واده کې به دومره عزیزان کلیوال یا په جندلو خلک رانه شي سونه چې په کشمیر کې وي
او تاسو دا ومنئ چې ما ته اوس هم کال میں کیږي چې راغلی یم، څومره اختر مبارکې او څونه ټلیفون او څونه ګریټنګز په کشمیر نه راځي، دومره د پښتنو نه نه راځي. کشمیر کې د ژوند سپیډ نارمل و، د خلکو خپل منځ کې چې کوم سوشل انټریکشن و زمونږ د پښتنو عامطور باندې او د کشمیر دا ډېر زیات مماثلت دی پکې خو مناسب و. بل دا په معاشره کې یو سختی راشي په خلکو کې، په رویه کې دا سختی پکې نه وه. مزاج کی نرمی دا پښتنو کې مزاج کې سختی شته، کشمیر کې نرمی وه. کشمیر هغه ټایم راته رعایت کو چې کوم زمانه کې دا روس جنگ او دا روس تو نور جنگونه دا نو شوی و زموږ په وطن کې یا په کلي کې یا په پېښور کې یا په ډی خان کې یا په سوات کې چې کوم وخت و، سپیډ یې مغه و، حالات یې مغه و. دا جی عام تاثر دی کنه چې د ښاري د ژوند نه خلک کلي ولس ته لاړ شي هغه پټو ته، دغه ته هغه تاثر دی چې دا وخت ودرې و، دا کیفیت تاسو هلته نه نه ډېر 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 ښکلی وخت و. بل دا خوبي و پکې چې مظفر آباد کې زما دفتر و، د وزیر اعظم صاحب دفتر و، ما نه لاندې زما ډی آی جی، زما ایس ایس پی او ډی ایس پی او ایس ایچ او د دې دفتر یې وې. نو اونیس بیس فرق خوی په مختلف هغه کې سیاسي مشرانو کې د کار کولو طریقه کار کې، خو زه چې هلته وم نو کم سړی به چې ایس ایچ او ته ورغی تسلی به ونه شوه، نو نیغ به ډی آی جی ته یې ماته راغی. زما خو دروازې مې شک ولاوي خلک راځي نو یو ځل موقع نو خامخا ملاوېږم که میټنګ نه، خو که چېرته به تسلی ونه شوه نو ماته به راغی، که ما نه به خوشحاله نو نیغ به وزیر اعظم صاحب کور ته ورغی. خلک رسایی آسانه، رسایی آسانه وه. نو هغې هم دا زموږ په شان ایګالیټیرین سوسایټي وه چې هر یو سړی هر یو بل سړی سره رابطه لاره وي. دا ډېره خوشایند خبره وه، ماته به دا ډېر خوند راکو، ځکه چې زه په خپله هم خلکو سره ملاوېږم. نو چې وزیر اعظم صاحب هم کله خلک انټرټین کول کنه، کار به د پټواري یا تاڼې و، په څه وجه باندې به تسلی نه وه شوې یا به داسې مطالبه وه چې ابا ما بیا ست آی جی نه منله، دا به خو دی به بیا وزیر اعظم صاحب ته هم خلکو رسېدې شو. خو دا نه وه پکې چې نه یا دا فریق ته هغه فریق ما هم نه پرېښودله، خو هلته هغوی هم دا راته نه وایي چې صاحب یو پښتون پولیس افسر دا زموږ سړی دی یا دا زموږ مخالف دا به پکې نه و. یو پښتون پولیس افسر هلته داسې تاثر تاسو ته د تنګ نظرۍ یا دغه څه تاثر خو نه راغی چې دا خو بار نه راغلی پښتون افسر دی او دا راغلی کشمیر. کشمیر خلک پښتنو سره که تاسو وګورئ نو مینه زیاته کېږي به نسبت نورو قومونو. ماته په خوله وي، هر چا به وي، کشر او مشر هر چا په خوله راته وي. زموږ رواجونه هم یو شانته دي او موږ پښتانه را باندې ښه لګي. او بل زما خپل طبیعت داسې دی چې زه خو مزدور سره او د سپایي سره هم په ځمکه روټه کښېنم، روټه وخورم، عام کولی شم، سوټ او ټای واچوم، لندن کې ګرځم، عام کولی شم. نو ماته د معاشرې سره زما انضمام جو زما انضمام د کشمیر سره ما ته آسان و. او به چستا دروازه کولاوی خلکو ته انصاف هم ورکوي او مهنت هم کوي قدر هم کوي قبلې مينو زره کشمیر کې دی بیا خلک ډیر زر قبول کی او شکوک او شوبات ډیر نه کی، یا ما په خل سره زړه سپین دی زیات. او کشمیر وخت زما په ژوند کې کوم پوسټونه تیر کړی دي سرور پینځه، په یک یو بهترین وخت کشمیر و. بهر پنجاب سند کې سندھ کے میں سلو اور پنجا کال تھر کڑی دی، افریقہ کے میں یونائٹڈ نیشنز کے نوکری کڑے دا، کوسوو کے میں نوکری کڑے دا یونائٹڈ نیشنز کے، دبئی کے پاتشاہ میں پر ڈپلومیٹک پوسٹ باندھے درے کالا میں التا کمیونٹی ویلفیئر اتاشی والا نوکری کڑے دا، سندھ کے میں سلو اور پنجا کال تھر دی نور ٹولا کے پی کے پنجاب کے یا انٹیلیجنس بیورو کے پاتشاہ میں اسلام آباد کے پنجاب میں غالباً پنجاب کے میں پہلی جمعات نوالا تر لسما پر میں سبق ویلے دی سبق ہم ویلے سر پنجاب کے لیکن جب من سمرہ دا پی ایس پی اف سرانی پہ ابتدائی تو جب گئے بطور ایس پی اگر اکثر ہم پنجاب کے خدمات تر سرک کری ہوتا سرہ تجربہ نہ ہوشی مانا دی کری مانا دی کری سر دا سبق دا دا پر محدود دی سبق پر بلکہ پنجاب تو تلی عمل آور تا نو ارد الب سبق ہو دا اٹھارہ گریٹ ٹریننگ بل آور کے ہو دا انیس گریٹ ٹریننگ بل آور کے ہو دا شد آور تا تلی عمل ہو یا با سبق ہو یا با ٹریننگ ہو دسے پلایا وقت نیم تلی نوکرہ کے بے پولیس نوکرہ کے ٹیم ہم نے ملاوی گی سڑے کڑے منصوبے جوڑے کی بدر نہ پاتی شی ځکه چې سنا سره
مسله لنجوي سنه شي کې غیر شي ذاتی پروګرامونه په پولیس په نوکرۍ کې ډېر کمی د پولیس خبر را لسره دي سب دغه د پولیس او د عوام عام چې کوم وګړي دي او د ستاغي په خپل میاس کې ځکه فاصله دي مختلف وختونو کې مختلف کوششونه سیمینار ورکشاپ یو مهمات وچلید چیرې د پولیس او د عوام ترمنځ چې کوم دا بیلتون دی یا عدم اعتماد دی یا دغه دا ختم کړئ خو مونږ کته دي چې پای کې ډېر څه ده دغه نه کوي مزه نه کوي هغه شان چې وخت لري واقع شو به د پولیس نه نفرت سیوا شي دغه شي څه ګڼې څه مسله په خلکو کې ده که په پولیس کې رسوم کې تاسو د ګراس روټ نه رټول پولیس دا جوړونه خبره د خلکو د جوړونه خبره په دوانو کې ده څه ګناه په پولیس کې ده پولیس غلطه کوي او څه ګناه په خلکو کې ده معاشره د سه اقدار ورنیول دی ټینګ چې پای کې چې روغ جواب ورکې خپکیږي به خوشحالي کې بنه تاسو که یادی تورانی صاحب وخت کې هم الله دې پیغام نه رحم وکړي ډېر خجر نه لږ داغه په وخت کې هم او زما په وخت کې هم عام تر باندې به پولیس نه به ګلې کړي موږ به غلطه هم کړي خو عام تر باندې به خلکو زموږ خوي اینا رستو بیا ما پولیس سره کې پی کې سره راته نه پاتې شو نه دورانی صاحب اوس هم افسران ماشاءالله خاص افسران دي خکار لګیا دي پولیس لګیا دي مهنت کی سار ماقام شهادتونه ورکی قربانی ورکی اوس هم کار روان دي خو زه چې اوس ما بالکل مواصلاتي نظام مې کټته پولیس سره وفاق سره ما عادت ته چې کم ځکه زما کار نه وینوال ته بیا کار نه ساتم نه نه ما په جنرال دابانه پولیس پولیس قانون کے سیفٹی کمیشنوں نہ پاتے ہو اور سیفٹی کمیشن کے اگر خلق و سرا اختیار ہو چکم و خلق ہو کم و خلق و دپارا پولیس جوڑ شوے دے دا عوام و سرا اور کدا سیفٹی کمیشنوں نہ جوڑ شوے وینو پولیس باندے با دا پولیس پا غلطو باندے با دیر حد پورے کنٹرول راگ لے وے سغلطے منگا کو اور سغلطے عوام کی ایف آئر تچراشی مڑے یو سڑی کڑی دوی شپگ نمونہ ورکی مخالف فریق کا بیانیم کیگی سول کے سنائی کا جرائم وشی مخالف فریق پسے پولیس تا ور منڈے کی دیور منڈے کی کس روغ خبر ای رنزور خبر ای چکم کے پولیس روغ رنزور ای التا عوام مرتر مرگری پر روغ رنزور کے معاشرہ دسے دا سنگا معاشرہ آشان با پولیس یا آشان با خلق برتیانے چکے گی یا ہر کم جا کسی نو برتی وی کم مکمہ کچے کبے خلکو مجبوری دا خلکو گرم ندی اغوی مجبوری دا روزگار پکار دی تنخدان پکار دی کور که با غوڑی پت چینی اخلی خو خلق کم کم طریقہ نه استعمال ای چې سړی برتی کی اوس تاسو لیدل دي کنه هغه اگر اکثر کدا سی کې جب هسپتال کې داخله ولې په ذهني امراض کې هم زبرش کې دا سړی راځي په پولیس کې برتی معاشره کې هم معاشره کې هم خاموش تا په معاشره کې بیا هغه موکمو کې هم خاموي دا هغه په عوامو کې هم خاموي خامه موږ ټولو کې شته پولیس افسران ته نن د پکار چې د پولیس ته خامه باندې یا سترګې پټې کی یا انکار وکي سمول پکار دي ټیکي کې به خالی الله چې یو اول پولیس ځان سم کی او دوم بیا د سه قانون جوړ شي چې عوام هم غلط کار نشي کولای ټیکي کې بالا خو اول لازمن پکار دي سرکاري محکمه هغه سره اختیاري چې اول هغه سمش هغه سمش بیا او بیا ور سره خلکو ته تبلیغ او درس ورکړي چې گزاره وکړي غلط کارونه یا غلط مطالبه یا غلط منصوبه مکوي دا نه غنه د خلکو چې کوم مسای کیږي چې را بس مال غلط کار وکړو نو افغان کې سړی خسړی دی سر وینځ خبر نور هم پاتې دی او تاسو چې اوس موجوده چې کوم مورچه ده د فرنٹیر کانسټیبلری ایف سی بلکې زم په هم جب کوم ملیشیا وي ملیشیا فورس دی باندې خبرې کو خو وړه شاندما خو قدرمن کوتون کو یو وړه شاندما بیا واپس راځي جی کتن کو بیا ہر گلے کمانڈر ایف سی صلاح الدین صاحب سره ناسیو صلاح الدین صاحب اوس برا شو فرنٹیر کانسٹیبلری زم دام خلق ہوتا ہے لگا چکم زم کلو ولس کی نایو تا ملیشا بارڈر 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 خو زم تر تو تا ملیشا ہوئی یعنی کہ ملیشا فورس راگ ملیشا در تو د دی ما چې سم راغته دي د دی مزاج چې کوم دی د ملیشي والا دا د دغه نه د آرمی نه د پولیس نه مختلف دی وردی مختلف تا بیک گراؤنڈ سے مطلب دس ددی پر ٹریننگ کی صدا کرے یا داتا اسے سنگ سلیکشن کوئی مختلف قبائل ہونا دغه وجوہات تھی دا ولی مختلف تھی دا ملیشیا والا دا دا زمون چکم فورس تے دا پولیس افسرانو کمانڈ لاندے راجی دتا وی بارڈر ملیشیا دا فرنٹیر کور دا فرنٹیر کانسٹیبلری ہا
ها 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 او دا زمون چکم بارډر ورته دا فرنٹیر کنسٹبلری دا دا د پولیس لاندې راځي او دا د زړې فاټا د مرج ضلعو او د سټل ضلعو په بارډر باندې چترال نوال لاندې تر غپور پرته دا بیا کراچا کې یو ډسټریکټ دی بیا اسلام آباد او گلګت کې یو ډسټریکټ دی ټول ولس ډسټریکټونه دي دته خلک بارډر وای او د دې اصل کې د انګریزانو په وخت کې دوه فورسز وو یو بارڈر ملٹری پولیس اور یو سمانہ رائفلز سمانہ رائفلز دا اورگزئی اور سمانہ اور دا کورما پدی علاقہ کے یو یونٹ آوا یو ونگ ہو یا یونٹ آوا اور بارڈر ملٹری پولیس دا ٹول بارڈر دا پارا ہو دوی دا دوانا مرج کرل اور پسند 1913 کے فرنٹیئر کانسٹیبلری جوڑا کرلا ہاں جی ہاں دا بارڈر فورس ہو دا جی سمانہ فورس نو آ مخکې به ملیشیا او بارډر کې دا غلطي شو چې دواړه به ملیشیا کپڑے اچولې نو چا به بارډر ته ملیشیا وې چا به ملیشیا ته بارډر وې خو اصل کې د پښتنو په ژبه کې دا کانسټبلری بارډر دی او فرنټیر کور چې دایته ملیشیا وې خدې ده ملیشیا دا او دا د انګریز د وخت نه په دې کې قبایل برتی کېدل بیا د وخت سره سره د لاندې ضلعو قومونه هم پکې برتی شروع شوه یو وجہ دادا چې د دې ٹریننگ د جنگ د فورس په شان دی دا ٹریننگ کې د ټوپک د راکټ لانچر د ایل ایم جی د گرنیډ د وړې توپې د ٹریننگ د پولیس والا نه ذہن د پولیس والا نه خلکو سم سره رابطه خلکو سره ډایرکټ رابطه نه وي دا بنیادی طور باندې د مرج ضلعو او د سټل کم زړې سټل ضلع د هغوی په بارډر باندې په لیکه باندې پروت دی په مینځ کې د دې بنیادی کار دا و چې د زړې کم چې فاټا وه د هغې نه قبایل به په دې رات علاقو باندې په دې سټل علاقو باندې حملې کولې لښکرې به راتلې دغه به و چې د هغې قبایلي زړې قبایلي علاقې نه د قبایلو حملې یا څوک مجرم دی یا جرم دی د دې بندول چې سټل علاقې ته محفوظ وي د قبایلي دغه نه دا انګریزانو په دې سوچ باندې وه زموږ دا رول و اوس چې کله کې پی کې ټوله یوه شوه جی دغه سوال لا راتلمه چې اوس خو انضمام هم وشو نو د کله چې کې پی کې یوه شوه نو دا فرنټیر کانسټبلري د خیبر پختونخوا بالکل په دې مینځ کې سیده په سیدایه کې د ملا تیر باندې د پاسه پراته ده که دیخوا کار کول غواړي او که دیخوا کار کول غواړي اوس لکه مټې دواړو طرف ته آزاد شو مټې دواړو طرف ته آزاد شو که په مرج ضلعو کې زموږ ضرورت دی پولیس ته موږ امداد ورکولی شو قانونا هم او په فزیکلي هم که په سټل علاقو کې ضرورت دی موږ ورکولی شو موږ کراچۍ کې کار کوو هلته ټول کنسولیټونه او سفارتخانې باندې زموږ پروټیکشن موږ لګولی دی په سند کې په پنجاب کې په خیبر پختونخوا کې دا ملټي نېشنل کمپنیان دي خاص کر زموږ خپل کمپنیان دا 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 چې دا څومره چې حساس یا فارن میشنز دي دا غیب دا اسلام آباد کې ټول موږ کور کړی دي په کراچۍ کې موږ کور کړی دي غټه غټه کمپنیان خاص کر د ملک خپل نېشنل او جی ڈی سی ایل شو یا ګیس والا کمپنیان شو یا د پټرولیم کمپنیان شو د سر زموږ په درجنونو پلاتونو پرتی آیته پروټیکشن ورکو په لان آرڈر کې پولیس ته سپورٹ ورکو په محرم کې په الیکشن کې په پولیو کمپین کې که دهشتګردی سب دغه راشي چپا نو پولیس ته ضرورت موږ شاته ودرېږو اسلام آباد کې چېرته احتجاج یا درنه هلته موږ ورسېږو دا څو ورځې مخکې مو احتجاج پایې کې میبسي طلب شوی وو که نه په دې پاکستان کې پولیس نه شاته واحده سول اداره لا انفورسمنت فرنٹیر کانسٹبلری دا په کوم وخت ضرورت راځي د فرنٹیر کانسٹبلری لکه کم سیز د پولیس نشي هندل کولای تا کې هغه ټایم کې ضرورت محسوس شي یار اف سی کال کې اف سی راوړي چې کم کار د پولیس وی د پولیس د نفره د کمینا هغه نه نیمګړې کیږي امنګا د په نفره باندې ورته پوره کو موږ وسره مرګري ټول فورس هم راځي پاکستان کې ټول فورس تقریبا 28000 دی د کانټراکټ فورس نه علاوه کانټراکټ کې موږ او د دین علاوه زموږ سره اف سی سیکورټي سروس هم دی پرایویټ څنګه چې عسکري سیکورټي دی یا دا نور سیکورټي سروسز دي
زمون اف سی فاونډیشن سره دا سکیورټی سروسز دی پرایویټ سروینس په مزاج لکه ما کتری دی ک فرص ک څنګه پولیس والے هغه جته په یو چوکې باندې ولاړ یا چر په چوک کې چته دا کې نوکری کوي نو خامخا هغه بچا سره غپ شپ لګي انوال شي چته دا چکر په کوم مارکیټ ته یو سبد اف سی والے چې کوم دی د دې بارګه دا تاثیر دی دا په کوم ځای ودرې سار ما خام په قضیه باندې ولاړ نه به بل خوا ګورې څه ذمہ داری نه ور تر را کړی او لکړی ما غو تر سره کوي دا ذهن څنګه جوړ شوی لکه خلک ټریننګ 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 او بیا ټریننګ نه بعد ډیسپلن اف سی ډېر بهترین فورس ته ډېر ښه فورس ته بحثیت جرنل کمانه تپوسو کې چې سړی وای چې جنگ تکځه نو یو فورس اف سی هم دی چې سړی وای چې زه چې دوی مخکې ته روان یم یا زه دوی سره ملګری یم نو زه به اعتماد باندې وي انشاءالله ٹریننگ ڈر خدے اور ڈسپلن ہم ڈر خدے اور پبلک ڈیلنگ نشتہ دے عوام سر چونکہ ڈیلنگ نہیں نو کمے بے شے پکے ڈر نہ رہا کمے بے شے مودا دی ولا فائدہ ہم ور دے فائدہ دای چے زیادہ توجہ چے کم نے یو طرف تمرکز وی چے سنا پبلک ڈیلنگ زیادہ وی نو دا پبلک چے کم معاشرہ کے سکی گی دے اثر پہ زیادہ کی گی بھائی کے چاغا خاص ری اخو ڈر خبر دا چے کم اگا نیگیٹو وی نو ا بیا فورس مان سر ور گئی نجے دے سر دا غم کی کنے من سو واقعات دا سے تیر شی وی چے چتا وتا سائن شی وی چے لگ خپل کمانڈنٹ ایم چتا نے پری ہے یا چتا منسٹر ایم چتا کم دے ڈیوٹی چتا سادا کار دے منسٹر ایم نے پری جی بھائی ما تا دانی دی ویلے شی چتا منسٹر کار دا گتا چے فورس کے تو سپائٹ آرڈر ورک کے نو اگا سپائٹ چے کم مجاز کمانڈ کے چین اف کمانڈ کے کم افسر چ اگت سو ورتے ویلی پکار چ اگ کی تنخاگان جی گٹا مثلا ما جسم ر گتھی دی ٹون کم تنخاگا دے ٹون خ فورس تے ٹون کم تنخاگان وتا ملاوی گی او تگدس تنخاگان گریڈ سپائی نوالا تر دا صوبہ دار میجر پورے تنخواہ نے دا پولیس سرا تقریباً ورنیز دے دی نو فورس تم راشن الاؤنس زیاد کو افسران ہوا تم وہ میں منگ بیا رستو چ تبیا حکومت سرا موقع ہوا رات زیادہ کرو نو خدا اول چلان دے خلق کو تنخواہ زیادہ شی ہو روا نہیں ہو ملک خزانے مطابق بتدریج ہر سب بہتر کی گی سر الدین صاحب دا فورس نمبر اس لگ روزو سلام الدین محسود صاحب ته براش تاسو دا راتوي چې تاسو چې کوم مصروفیات د فورس مشرک ول حالات د من داسې دي په دې کې وخت ډیر کم ملاويږي خو بیا هم چې تاسو ته کله فارغ وخت ملاوي شي سپای کې نه د دفتر کاری نه د بار دې کوي خپل ځان ته پاره چې ته وخت ملاوي شي نو مصروفیات هم سوي دي واک کوم چې موسم مزداري او د سزا ملاوي شي راته چې سړی پدل منزل کول شي هغه کوم په شوق سره کوم پولیس نمک کے میں کتابوں نہ ڈیر جات ہوئے کلا کلا بچا تھا ہوٹل کے میں شپا ہوا کتاب بنو نو ہوٹل کے بعد درازوں نے کہ زور اخبار ہو ابا میں کہتا خوب نہ رہتا ماں بس اوپر سویلی نہ ہو کچھ پولیس تو راشی بھی اصلی نہ کتابوں نہ پاتی شی زخو زیات عمر پاتے شو فیلڈ کے ماں یا ایس ایس پی یا ڈی آئی جی آئی جی پی اور ماں دس ذہن دے چے زبا بے چھ مسلب ہوا لانجب ہوا ماں بخلاسا کڑے نہ ہوا ماں بورتا پورا بندوبست نہ اکڑے نو بیا چین ہم نہ رات لو نو بیا پولیس کے داشے حالانکہ افسر ڈیر افسران دی پولیس کی چی ریڈنگ کی ریڈنگ رانا ڈیر پاتے دیکھو مطلب خواہش ہم شتے جیارہ زیادہ خواہش میں کچھتا پا خیر خیرت سرا پا روخ سیادت سرا پنشن شو جوان دو انشاءاللہ ریڈنگ بکاو ما موویز ڈرامے وغیرہ دی شوق کڑے دیکھو موویز خو دو گھنٹے ٹائم پولیس کے بارڈر کے او ایف سی کے ٹائم سرا سرا دونوں ٹائم ہی سڑے ڈرامہ کا تیشی ہو اس میں عادت ختم شو پولیس کے خود دونوں ٹائم ہی نہ تاثر پورا فلم وغیرہ پورا ڈرامہ وغیرہ اب خام خطانہ پنیما کے یا پندرہ میں سر پاتی کی گی پورا وقت پکا نو بیا سڑی نہ پاتی شی خبرو نہ خام خاوری افسران پولیس والا حالات و نظان خبر حالات و نظان خبر کی زماد علاقے یا زماد ذمہ واری متعلق کسا راشی یا سجرم اٹھو یا سمستہ جوڑا شوا خبرو نہ خام خاوری افسران زیم گورما بل میں زمیندار سرا شوق تھے زمکے میں دی پڑی ہے خان کے اسلام آباد کے میں ذاتی کور دلتا میں سب پٹے مٹے اشتانو زمیندارا او پٹے او سبزی کر کروندا دا ڈر خوند را کی پر شوق سرا کوما پا دیکھ اس طرح کی گمنا سار میں آتا بجے پٹی تا را سرا لار شے نو ماتا بدا پتا ان لگی چھو گھنٹے تیرے شو بوٹی کرل دا ڈر خوند را کی باغونا بوٹی دا ڈر زیاد خوند را کی خو ٹولونا خوندور شے
چاره نن تاسو کوچ ته خو الله تعالی در باندې رحم دې ترقی د مشوا آی جی مشوي نوکری د مکرلا دونا کور دونا گاډي بم د سړی سارمان دشتا نما ورته مې زړه وختونه د اوجره ناشته د اوجره کټونه ملمانه او چې دا هله ګل نه وی دا پریشان نه وی دا امن امان فکر نه وی دا دا فکرونه نه وی منګه بچ کالج کو یا یونیورسيټي کو یا په نوکری کې مول سو کالا ماجی اپ حالکلی ته بلاړو نه اوجره کې به د خپل رشتہداران به هم د بهر نه ملمانه بم راغلی وو د کټونو کې به مشپینګری په کټونو ناستو کشران په پزما کا ناستو ګپې شګم لګو ورو ورو په آرام آرام غپونه او دا فکر نه او چې چرته منډه دا یا میټینګ دی یا خپل د هله ګل دا او سار اوجره کې ما زیګره پر اوجره کې ما خوستن اوجره کې نو ا د کلی د مشرانو غپ شپ هغه خوږی خبره هغه ام اسکو یو ام اسکو ما سروین صاحب ستاسو د ژوند سره خو یو سانحه تړلې و دا غي به ذکر نکو د دین اغه نه علاوه اغه سانحه نه علاوه په پروفیشنل لایف کې په سټوډنټ لایف کې داسې څه یو غټه واقعه چې تاسو ته سب پر یاد وي یو د سانحه نه علاوه چې کوم ستاسو سره فیملی سره راغلی و د سې سبب هغه خوشګوار واقعه هم کې دي یاره دا غټه غټه ما خلاص را ډېر کمی په ژوند کې زه کله کله مرګورته وایم غټه به سي چې مثال در کوم اولاد دې پیدا شو واده دې وکړو یا دې نوکری پیدا کړل یا دې چرته یو غټ ګریډ ته ترقی وشو حج ته لاړلې نور بسو نه ټولې بل ساتي دا یو سړي په ژوند کې بل ساتي دوه گینای کا شلې کا درې گینای کا دیرش ته کا وړې سمره خوشاله ای نو ان موږ په غټ غم باندې ډېر پریشان کېږو او په غټه خوشاله باندې ډېر خوشاله ګو حالانکه غم او خوشحالي دوانه په دې وړو کې ده کته د ماشوم سره 2 منټه تیر کې خوګه خبره وکي کته مرګر سره 5 منټه کې نه چا ته کې نه چا ته وسره د څه خوک شی او خرج ته 15 کې او خاندي وسره کته چا ماس مخه مال باران شوی موسم خوږي ته د کورن روزه ته 2 کیلومتره مزل وکي دا پستا په ژوند کې هر ورځ راځي مطلب د غټه خوشاله د پاره چې کوم وړې وړې خوشاله نه غټه غمونه مرګ ژوند زما دا عقیده ده چې مرګ ژوند اسباب مختلف وي څوک په دشت ګرځي کې لاړ شي څوک په اکسیډنٹ کې لاړ شي څوک په د بجلی د کرنٹ کې مړ شي څوک ته مرز نه مړ شي خو ورځ مقرره لیکل ده د قران پاک وي یو ماته چرته په ژوند کې دا ځین ته ناراضي چې د مړ شو ورځ نه و او یا ورځ نه دا دی بمړشي ماته زنت دا ناراضي خو کې دی شي زخم کې دی شي نو سکه دی یو ماته دا فکر نه وی چې رسک به کم ځنه خورم هغه چې هغه زی موارد د الله تعالی دا هغه زی موارد نه وي هغه څه دنیا به بلوا شوی و هغه په سنه ستری کړه رسک راکی خو اې کې او د الله تعالی هم موضوع عمل او دغه اسباب بیا هغه کې بیا مختلف کیسې غټه کیسې خو یا سړې په نوکرای باندې نوکری مولګ د لاسیسس مو کو ورته خوشاله ومه د ټونه غاده د ځانه د غټه خوشالي و او ترقیا نه پکې را شکل او سړې وي اس پی شوما په عالم ځل اس پی شوما په عالم ځل ځل کې ډي پی او لګې دما بیا ډي جی شو بیا آی جی نوکرا سره ډېر تړلې وي حج مې چوکو ډېر خوشاله ومه چې یو ډېر اهم فرض او ما پورا کو هغه ډېر خوشالي و پکور کې بچی پیدایشی یا نوسی پیدایشی اوس کوم نوسی اوس کوم نو خبره ده درې نوسی مې دی الحمدلله ماشاءالله ماشاءالله نو چې نوسی مې پیدایشی ده څه بل دغې خو غټ ډېر کم وي وړې به حساب ډېرې سلوین صاحب یو ځل بیا یو جهان مننه ډېر خوند وو تاسو سره موږ سروس د پروګرام وخت ختمې دواله ده یو ځل بیا تاسو مننه ژوندې مصرفیات ډېر زیات دي ځمداریانه د صرف خیبر پختونخوا نه بلکې ټول پاکستان هر ځای نه کال رات لېشي نو تاسو بیا شکریا ده کوم قدر مونږ تونکو تاسو صلاح الدین صاحب باور دو تر دې دمو پورې دومره بلې هته پورې تارک بي د اجازه ورکې تعالی پامه